چھ پمنس کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا کم و الفاظ و انتخاب کرے قطع سو خیالو کئی ذکر جی پا قرآن کریم کے دا الحمد نوالا تر ولدوالین پورے دا ہم یو مستقل سورت تے لکہ قرآن کریم کی جسنگا دا نور سورتون نامی دی دا سے دا دے ہم گویا یو نام دا عام مشہور دادا چی دیتا سورة فاتحہ وائی سورت وائی علام قرطبی رحمہ اللہ تعالی و تبارک دا دی سورت دولس نامی لکلی اس پا دی لگزان پوئی کئی چھے دی سورت تا سورت فاتحہ ولی ہوئی یو وجہ علامہ قرطبی دا لکی چھ دے سورت تا سورت فاتحہ زکو آئی چھ افتتا دا قرآن چھ دا آغا پا دے سورت بانے شوئے یعنی ابتدا دا قرآن آغا پا دی سورت بانے شوید فاتحہ مانا افتتاح شروع دا قرآن پا دی سورت شویدانو پا دی وجی دیتا سورت فاتحہ وڑ بلا وجہ علامہ قرطبی لکلی دا چھ دی سورت تا سورت فاتحہ زکو آئی چھ افتتا دا منز پا دی سورت باندی کی یعنی منز چھ دے اغا شورو کی گی پا دی سورت نو زکا دی سورت تا سورت فاتحہ ہو عزیزانو بلنم دا دی سورت ام القرآنم دے دی سورت تا ام القرآنم وائی ام القرآن ورتولی وائی دا غی وجہ علماء لکی چھے دادا سی سورت تے چھے ٹول قرآن اجمالی طور پا دی سورت کے پروت ام اصل کے عربی کے مور توائی لکسنگا چھے اولاد ما لہو و ما علیہی دا مور پا خیٹا کے پروتی دغا سے قرآن کریم ما لہو و ما علیہی ٹول چی دے پا سورت فاتحہ کے پر ٹول قرآن دے دی سورت تفسیر دے رنگ باندے
دولس وجه علامہ قرطبی پدی یو صورت باندھی لکھی بلن آمدی تا صورت الحمد موئی کتا سخیالو کی قرآن کریم کے دا ہر صورت خپل خپل نامی پدی دا طالبان علماء حضرات کوئی گی چی دا دی صورتون نامی چی دی دا تسمیہ دا کلوی پا اسم دا جز سارا یعنی ٹول صورت چی دے اگا پا دی صورت کی پا یو جز باندے مسمائی لکہ قرآن کی صورت مریم اس مریم یو بی بی وا چاگا دا عیسیٰ علیہ السلام مور وا او دا دیر لو یا اوگت صورت دے او دا صورت ٹول پا صورت مریم مسمہ ولی دے ذکر چی دی صورت کی دا بی بی مریم ذکر دے یا صورت کوثر انا اعطینا کل کوثر لفظ کوثر پا دی صورت کی راغلے دے نو ٹول صورت پا کوثر مسمش ہے یا صورت یاسین لفظ دا یاسین صورت یاسین پا قرآن کی یو پاؤ کے ذکر دے تولہ سپارہ سلور پاؤ ہے نو یو پاؤ کی صورت یاسین ذکر دے نو ٹول صورت کے ہو دو ذرا قسمہ بیانات دی وہ ٹول صورت پہ دی یو لفظ مسما دے یاسین پہ یاسین پورے بزرگانوں نکلی دی داغا حروف تی چے اللہ اعلم بمرادی ہی او باز بزرگانو دخپل خیال آسونا پیز غلولی دی دی ہوئی چی یاسین دی یو شال ناموا چی کلا کلا با رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پسرو لکا علامہ علوسی نکلی دی چے سورة دحا والدحا واللیل اذا سجا اس ددی ظاہری معنی خمداد اچھے زمادی قسموی پساخت مال باندے قسمی دی پشپا باندے واللہ معلوسی نکلی چھنا ومن الناس والدحا من فسر بوجه النبي صلى الله عليه وسلم بعض آئمہ دو والدحا تفسیر چی کرے دے اغپ مخ مبارک دے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والدحا زمان قسم دی زمان ستا پا دے خیستا مخ بان دوحا اصل کے ساخت مالتا ہوئی دے سہر کی جدانور روحی جی اور تیار کی رنا جوش دا دیر خیستا وقت دی واللیل ازا سجا او قسم دی زمان استاپ دی تور و ظلف و باندے چی بوگوئے خورے کی اور تیار جوڑے کی چاہاں نو یاسین یو شال ناموا چا غب پا یو خاص وقت کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بسرو آجی محمد آمین صاحب دے اللہ غریق رحمت داغی یو شیر کے دیتا اشارہ دا چی دیاسیل شال اکڑو پا سر تا
تنا قربان شكل عالم دیاسل شالک رو پسر دلتا باز احمد دام بیلی چه دا شال دنیا کے نو دا شال با پا قیامت کے رسول اللہ تور پسر کری دا حشر پا میدان کے دتا با دا شال ور پسر کریشی و یو خاص قسم تاج پوشی دے گی اس پا دیکھ رہے اوئے کا دا ہر وقت دنیا کیم دا ہر عدالت خپل خپل لباس دلتا یو عدالت کے ہائی کورٹ ورتا ہوئی بلتا سپریم کورٹ ہوئی داغی عدالت قانون دا دے چھ سوخ کی ہائی کورٹ تا وکیل ننوزی نو یو تور جوبا دا آغا بیا چولی بی آغا تور جوبی نا بدن ننشد دا داغا عدالت قانون و احترام نو دا قیامت دا ورز احترام بدائی چھ پیغمبر سوخ کی دا اللہ حضور لا دا امت شپارس لدینو دا یاسین شال باور پسر کری نو زکا دا حدیث ایموی چی دا یاسین شال اکرو پسر تینا قربان شکل عالم دا تواها خلعت دربر محمد مصطفى رازي دما شرط قوتا محمد امين دواي بارورو الله دا غورستت دا انوار بيو نيزد اسمك نوجه دمرا لك دا جد او پنزو زرا کالا بدا مخلوق ولاری دا غورز تند او ببچر دی دما شرط گوتا محمد امین با وای پارو رو اس با قس مطلد کو سر محمد مصطفی رازی یو او ببئی جاغیت حوز کوثر ہوئی دا اغا تلاو نم با حوز کوثر ہوئی چی پا کم تلاو باندی با رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا خپل لاس امتیانو توبو نو دیوئی چدما شرط گوتا محمد امین با وائی پارو رو اس با کس مطلتا کوسر محمد مصطفی رازی اس براوزی کمر بند شفاعت تڑی ترملا اس براوزی کمر بند شفاعت تڑی ترملا دنیا با تول را پاسی دی دری قسمش پیلائی بغگی رمبنیش پیلوی چی اسرافیل علیہ السلام بغا گئی تالا دنیا با مڑک دل کاسمانو نا دی او کاسم کی گی تالا کل من علیہا ارسم ویبقا وجہ ربکا ذو الجلال والاکرام صرف استاد پروردگار تھا
اسرافیل علیہ السلام چش پیلے بس کی نو دے بمڑے زکچ ویبقا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام بحدثی یو زی روح جون دے پاتی سوخ بطیر بیا باول جبریل راجون دے اسرافیل راجون دے راجون دے شی بیا بش پیلے ہو چی اگر گئی نو دولا دنیا با دا خریڑو گندے دزمک نبار دل چی روزی نو مند بوئی شام تا دا حساب او دا کتاب زیبا پائے تخت دا پروردگار عالم با دا شام پزمکا لگی دلی یو لک سلیری ذرا پیغمبران مخولا دا قوم برا ٹول شد چی چال ورشو چی اس اجارو چی یا اللہ حساب شورو چی حلاق آدم علیہ السلام تب ورش اب ہم انکارو کی چیز خدا تنشم مخ کے دے نوح علیہ السلام تب ہاں ہاں ویو لک زلیلی ذرا پیغمبران بدا قوم گر یو پیغمبر بم غاڑ نگ دی چیز خدا تا مخشم و تاسو تے خلاص کر حدی پوئے گی یو پیغمبر نن خوب پاکستان کے بنی آدم و غاڑ ای خدا چی رونو غم مکوی زپوئے گا و کار میں پوئے گا بنی آدم پیغمبران با انکارو کی چه دا خدای مخیل نشو ملائک براشی او رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم برا پاسے پا دیر لو شان او دیر لو احترام باندے بین را پاسے اوزان بتیار کی اور روان دے شیر کی آگے تا اشارہ دے چھ دے یاسین شال اکڑو پسر تنا قربان شکل عالم دتواہا خلعت دربر محمد مصطفی رازی دتواہا خلعت دربر محمد مصطفی رازی دماشر تگوتا محمد امین با وائی پارو رو اس باقس مطلد کوثر محمد مصطفی رازی انا اعتوینا وی وہ تو کہ گئی من کفارو پراپیگنڈا اکڑا چه ده پیغمبر زوی مر شو میرات شو اللہ دا غی جواب کو چه انا اعتوینا کل کوثر ما حوز کوثر تالا در کرے دے دا ٹولا دنیا با دا قیامت پورستا بچیوی او تب والاو بور کے
فصل لربك وانحر. تخذي لسجدي لقوا وقرباني كوا. إن شانئك هو الأكثر. ستا دشمن ميراث تي نجرت ميراث فقوز كوثر خبستا بدبونا وكربونا بحساب أولاد بي. تاسو خيالنا نو عزیزانو عرض میں دا کولو چه قرآن کریم کے سمرہ سورتون راغلی دی دا تسمیہ دا کل دا پا اسم دا جز سرا نو دیتا سورت الحمدم زکوئی چه دا دیم ابتدا پا الحمد بانش نو یو نم ده سورت فاتحی سورت الحمد نو علام قرطبی ده دول اسوجه ده یو سورت متعلق لکن و بیا کم مقام چه ده دی سورت ده پتول قرآن کی عزیزانو اغا مقام بیا ده بل سورت نشتا زکا چه ده ده طول قرآن متن او طول قرآن چه ده اغد ده شرح ز طول قرآن ده خدای کلام ده او دیر عظیم کلام خسورت فاتحه بیا پر طول قرآن کی عظیم سورت زکا ده چه ده طول قرآن مت لکه ټول قرآن کې یو آیات راغلی دی چې زه ټول قرآن ما لوستی دی یا یې زه وایم دومره نه یریږم ځکه چې د رحیم او د کریم کلام یو آیات باندې چې زما نظر پریوزي نو زما اړه بوټوزي یو آیات هغه دا دی چه رسول الله صلی الله علیه وسلم سو وقت که دیر تنگ شد خپل قوم نو ورتویی چه دوی تاوائی چه فمن یکفر بعد من کن کدین پس مرانه او سمشی کدین پس مرانه او فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين داس عذاب بدركم چه پخبل خدائكي میں بل جالنی اللہ دے امان دس عذاب بدركم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين جب عالمين كم داس عذاب بالجالني نذا خداي زور مقورا بيادري عذاب مقورا يو بزرگ لکلی دیجئے دا خدای چه سمرا زور ده و دا سمرا عذاب باور گئی ده انسان نو انسان خو کل بلیا سلویخ کلوی یا پنزوس کلوی یا پنزشل سی رئی یا اتیا سی رئی یا سید ده به تاب سنگ روڑی ده دمرا عذاب علماء لکی چه ده ددا بدن با دی عذاب لدوم را غک کی چه ده ده یو اوگی نه با تربلی اوگی پوری پینزه سوا کالا مزل ستا دا بدن باورتا دوم را غک کی چه ده اللہ غا عذاب در باندی خفیت شی خیال دیتا
نو زما عزیزان سورۃ فاتحہ اللہ د دې انتخاب د منځ لپاره زکوۃ